د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار کې د نهو ناحیو 1550 بې وزله کورنیو سره د کار ټولنیزو چارو ریاست په هڅو د خوراک نړیوال سازمان له لورې د 3,300,000 افغانیو په مالي لګښت د خوراکي توکو مرسته وشوه. د یادې مرستې د ویش پر مهال د ولایت مرستیالي حبیبي کاکړ وویل چې د 6,600 کورنیو سروې شوې وه، چې له جملې نن 1550 کورنیو سره د 6,600 افغانیو په ارزښت د خوراکي توکو کو مرسته وشوه. نوموړی زیاته کړه چې هرې کورنۍ ته 90 کیلو اوړه، 10 کیلو دال، ماشومانو لپاره ککاو ورکړل شول، او همداراز ډیر ژر به دې کورنیو ته 10 لیتر غوړي هم ورکړل شي. نن چې تاسو دا مرسته ګورئ، د نن نه درې میاشتې وړاندې دا د کارونو رښتوایي د ولایت مقام اقتصادي اساس او WFP دا صحیح تسلی دی په مشترک ډول باندې سروې شوي، وروسته د هغې نه مستحقین په نښه شوي دي، بیا لست شوي دي، اوس ورته خریداري شوي چې تقریبا دا مستحقین 6,600 نفره دي، چې نننی توزیع چې 15 قلمه مواد دي، 92 کیلو اوړه دي، 10 کیلو دال دي، او یو پاکټ مالګه ده، او ترڅنګ یې سوی تغذیه مواد دي د ماشومانو لپاره. نو نننی توزیع د 1550 نفرو دپاره ده چې توزیع نړۍ جریان لري. تاسې ګورئ د ولایت مرستیالي ویل چې یادې ادارې له لورې به نورو اړمنو کورنیو سره هم لازمې مرستې ترسره شي، او همداراز په شتمنو خلکو یې غږ وکړ چې د بېوزلو لاسنیوی وکړي. د کار ټولنیزو چارو رئیس عبدالحکیم شیرزاد وویل چې دغه خوراکي توکي هرې کورنۍ ته د 2 میاشتو په موخه ورکړل شول. د ویل چې دوی سره ډېرې بېوزله کورنۍ ثبت شوي چې مرستو ته اړتیا لري، او له ټولو مرسته کوونکو څخه یې غوښتنه وکړه چې بېوزله کورنیو سره مرستې وکړي. مرسته د 2 میاشتو لپاره ده. هر میاشت کې د 3,000 افغانیو معادل غذایي مواد ورکول کېږي. پیرن مونږه توزیع د 2 میاشتو لرو. دا غوړي نه دی را رسیدلي. نور په مجموع کې دا کومه چې د 3,000 افغانیو معادل مرسته ده د 2 میاشتې د 2 میاشتو لپاره د 6,000 افغانۍ کېږي. په یو ځل ورته توزیع کېږي. د غوړیو څه تعهد دا ده چې را ورسېدو دغه فامیلونو ته به ورکوو او توزیع کوو. د نهه ناحیو دي، او ټول هغه فقیر بېوسه خلک دي، د هر ګروپ نه دي. شهدا ورثه شته دی ورکي، معلولین شته ورکي، داخلي بېځایه شوي شته دی ورکي، ضعیف فقیر بېوسه خلک ټول په دې کې شامل دي.